نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذا ناديتم الى الصلاه الايه نن چې دې ځای کې مونږ تاسو راجمع شوي نو د اذان او د اقامت د احکام او د مسایلو او د هغې د کیفیت او د طریقې د پیژنګلې او د معلومولو دپاره جمع شوي وو. اذان او اقامت د دین اسلام یو بنیادی حکم او په شاعرو کې یو لوی علامه ده. 24 غنټه 15 منځونو د پاره 15 اوقاتو کې د اذان او د اقامت دا حکم ادا کیږي. د اذان او د اقامت د احکام او د مسایلو په اسانه سره زده کول او راګیرولو په جنګلې د پاره په لک ترتیب سره د دې د احکام او مسایل او کیفیت او طریق کار به بیانو. یو د اذان پس منظر او د هغې تاریخ څه دی، اذان کم وخت نه شروع شو، ولې شروع شو، څنګه شروع شو، او دویم د دې اذان مقصد معنا او په دې اذان کې فلسفه څه ده، دریم بیا د اذان حکم څه دی، فرض دی، واجب دی، سنت دی، بیا د اذان او د اقامت فضائل د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم په تعلیماتو او احادیثو مبارکه وکي چې کوم ذکر شوی چې دا غي سنمونه زمونږ استاد سمخه تراش. بیا د اذان او د اقامت د پاره سره شرایط دي، کاغه پکې موجود نه اذان کیږي اقامت کیږي او کاغه نه نه اذان اقامت نه کیږي، دای په جنګلی ورسره د اذان سنن په دې اذان کې چې کوم سیزونه کارونه سنت دي نداغی علم او داغی پیجنگنی او معرفت، کم کارونا پکی مکروه دی، بیا دا اذان دا ختمی دلو دا پورکی دونا بعد دا اوریدون کو دا غشانی دا مؤذن دا پارا سا مناسب دی او سور لمستحب او سنت دی. دا سر بیا دا اقامت تفسیری احکام نو ان شاء الله ردی صحیح سبا نن د کلاس کې بیانېږي او د اقامت احکام او بیا د اذان او د اقامت د کلماتو د ادایګۍ د پاره په یو دوه درې کسانو باندې داغي ټرای کول دا به ان شاء الله سبا کلاس کې وي. تاریخي پس منظر د اذان داو، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د مکی معظمینا شکل مدینی منوری تا حجرت اوکو، اولنے کار عمل د جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اغل دین اسلام دا پارا یو مرکز آبادول و مسجد، کلچی مسجد وجود ترالے و مسجد آباد کا او مسجد د الله رب العزت د عبادت زیوی و ان المساجد لله فلا تدعوا مع الله احد، پای کی منز عبادت شروع شو لیکن پیو ټیم باندې د منز د پاره جمع کیدل دا مشکلو، زکا وقت کی غړې یا نقشی یا دا انتظامات او آلات او اسباب جدید نو،
جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ددے پبارہ کے صحابو سرا مشورہ کڑے واو ڈیر پکرمن و جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بے صحابو دا رائے ورکڑے واچی او جھنڈا اگر دی جمع دا ادرے دلو پا وقت کی ادراولش جھنڈا دی خیجولش نو اہل محلے تا پتہ لگی چی دا جمع دا ادرے دلو وقت دے چادا رائے و مشورہ ورکڑے وا چی او ناقوس او بگل اغب و اہلشی او داغی اغا آواز شکل او ریدیشی نو صحابہ مسلمانان برا جمع کی گی ای تو پتہ لگی چی دا منز او دا جمع وقت دے چویلیو یو گنڈے بانی با اور بلو اچی خلق وینی نو دا جمع وقت بوتر آیا دیگی او جمع تبزان حاضری او رازی با خو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا یو مشورم قبول نکڑا زکا پسکی مشابہتو دا نصارا و سرا پسکی دا یہود سرا دا غشانی دا مجوس سرا زکا غی دا غور عبادت وغیرہ کی صحابہ فکر او سوچ سرا واپس کورون تلان خوارش ول یو انصاری صحابی دے عبداللہ ابن زید ابن ربیہی رضی اللہ تعالی عنہ ستڑے دے او اوگے ہم دے کل چکور ترانے نخپلی بی بی ورطا دے خوراک ستو عام مخیطا کو پیش اگر انکارو کو دے خوراک نا ویل مسلمانانو تا دا سی او مسلم مخیطا راغلی چی اگر حل شوی نئی ناغی پوری مال خوراک مزن راک چی اگر دا منز دا وقت دا اطلاع دا پارا سی ذریعہ پکار دا سی طریقہ پکار دا عبداللہ ابن زید ابن ربیہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی انا بین النوم والیقظا زدہ سی حالت کیوں ما چی نیم ادوم و نیم ویخو ما سترگی میں ورغلی دی دی خوب حالت کی یو سڑے رالے و اغسرا ناقوس او دا بیگلی ورسر دی ما ورطویل دا پا ما بانی راخر سے نا ما تویل تا پا دی بانی سکے مال دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم توڑم چی دی بانی منگا دا خپل منزنو دا جمع دا اوقاتو خبر او اطلاع ورکو اہل محلت اگر ما تویل چی دا خو شیطانی آلہ دا و شیطانی سیز دے او دا نسوارا و دے دا دینا بہتر سیزتا نخایم ما تویل چی غرا تو خایا نمات دا ازان دا کلمات شروع کرل چی اللہ اکبر اللہ اکبر دا لا الہ الا اللہ خود کل چی بیدار شم نجلتے سر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجلس کے حاضر شم او ما ورطا دا اخبال واقعہ بیان کرل خوب میں ورطا بیان کر چی ما تا خوب کی دا سی کلمات خودے شوی دی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپرمائل انہا لرؤیا حق دا خوب ستا دا دا اللہ رب العزت دا طرف نہ دے او دا حق دے اور اشتیار دے او عبداللہ ابن زید ابن ربیہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپرمائل قم مع بلال پاسے گا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا دغ کلمات ازدکا او خایا چی کم تا تا خوب کی خود لے شوی اللہ اکبر اللہ اکبر فَإِنَّهُ أَنْدَى صَوْتًا مِّنْكَ دا غا آواز تا دا آواز نا غٹ دے او تیز او اچت دے نو اغا با ازان کئی چی اہل محلی تا آواز رسی دا دا غا زینہ دا ازان او دا دین اسلام دا یو علامو شیرہ شیروش ورہ دا خوب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہم لیدلیو دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہم لیدلیو او بینی ہی پا دی کلماتو بانی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا وحیم را غلیو
خو اول مجلس ته عبدالله ابن زید ابن ربیه رضی الله تعالی عنہ حاضر شه، نو داغه په حاضرېدلو باندې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وهم راغلی او دا فیصله وکړله. د دغه ځای نه اذان شروع شو، د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مؤذنین هغه و بلال رضی الله تعالی عنہ، سعد ابن قرظ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سعد ابن قرظ مسجد قبا چکم مدینی منوری کی مسجد نبی سره لگا فاصلہ کرے داغی مؤذنو، ابو محذورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، او عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ندی اذان د دې کلماتو کې سمعنا سم مقصد پروت دی او د دې فلسفه څه ده؟ د الله رب العزت د اسماء او د صفاتو د الله د ذات په جنګلی الله اکبر الله اکبر دې کلماتو کې د الله رب العزت نوم په جاندلې کیږي، دا صفات د کبریا د بڑائی داغی دعوت و تبلیغ کیگی، او دا اللہ رب العزت دا توحید دا منل و ثابت اول و داغی دا دعوت و تبلیغ و دا اعلان دا پارا بیا کلمہ دا شہادت دا اشہد اللہ الہ الا اللہ دیر بہترین جامع مختصر کلمہ او بامانا کلمہ، بیا اللہ رب العزت توحید امن لے شو پدی عقیدہ جوڑا شو چی اللہ زمنگ الہ دے معبود دے او داغ بندگے کی نجات دے او آغا زمنگ دا کامیابی راز دے، نو دا اللہ رب العزت سر رابطہ تعلق بسنگ جوڑی گی، دا اللہ رب العزت عبادت بس طریقہ بانی منگا ادا کو، نو داغی دا پارا دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبری منل پکار دی، د اللہ رب العزت توحید عبادت د اللہ پر دین بانی د عمل کول طریقہ محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم خود لیدا، ندویم پیغمبری منل اشہد ان محمد الرسول اللہ. کله چې جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عبادت طریقہ او پی جان دلیشی او پاغی بانی پوی و علم راشی، نبیا سستی او کوتاہی نہ دا پکار، نور تاخیر او انتظار نہ دے پکار، بلکہ حی علی الصلاۃ حی علی الصلاۃ بیا منستا جلتے بانی او پتندے بانی تک پکار دی، او بیا ردی منز او ردی عبادت اور توحید اہمیت کارا کول دا پارا فرمائی چی حی علی الفلاح حی علی الفلاح. دی وقت کی کیریشی سوک پل کاروبار کی، سوک زمیدارہ کی، سوک ملازمت او نوکرے کی، سوک دیو کتاب و یاد یو رسالی یاد اخبار وغیرہ پا مطالعہ و سٹڈی کی مصروف دے، او سوک دخپل اہل و عیال سرا مختلف مصروفیاتو کی حی علی الفلاح. کامیابی دغه یو سیز کی منشتا، بلکہ دغه نه جدا کی دل او دا اللہ رب العزت کور تا دا اللہ دا عبادت دا ادائیگی دا پار راتل دا کامیابی دا حی علی الفلاح حی علی الفلاح. کله چې الله رب العزت د توحید دا چغه اواله شو، مؤمنانو هغه اومن الله او داغي د اجابت او د قبلولو او د عمل د پاره مسجد تمرال عبادت ام ادا ک، نو دا حقیقت واضح او عملی طریقې باندې ښکارا شو چې الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله، بس لوی خدای تو طاقت او قوت دا دیو الله دی او د الله نه سوا بل معبود او حقدار د بندگی نشته. حقیقت دا چې په اذان کې د عبادت او توحید او د الله د خدایتوب او د ټول دین یو روح پراته ده، که خپلو ماشومانو ته صرف دا اذان یاد کړی شي او دغه شان لږ په مقصد باندې پویه کړی شي، نو بیا با ترمرگ پوری دبل نظریه او دبل عقیده او دبل ازم خکار کی نه.
انسان سوچو کی چٹول عالم کی پنزو وقتا دا اللہ رب العزت دا توحید دا جناب رسول اللہ دا رسالت دا چغا و دعوت و تبلیغ دا ہر محلین و دا ہر مسجد ندا اوچیتی چھ انسان دا یہ مقصد بانی زان کوئی کی بیان دی ازان کی چی دا دمرا غٹا پل سپا پراتا دا د دې د وجنې احادیثو کې ډیر زیات فضائل راغلي دي. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله یو مؤذن اذان کوي او داغه دا آواز خوریږي او د کافي جدا پورې رسي او اورېدل کیږي نو جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دا آواز که پیریان اوری که انسانان اوری که دا نیک عمل اوری که بد عمل اوری الا شهد له یوم القیامه بلکه دا انسان او دا پیرین علاوه که دا کم جمادات دی دی دا بانگ کلمات او آواز اوری نو قیامت پورز با دا مؤذن دا پارا گواهی ورکی دا ازان او دا بانگ دا ویلو دومره لوی فضیلت جناب رسول الله زکه بیان کړی چې په دې کې یو لوی فلسفه وا او دا غي دعوت او تبلیغ او جابر رضی الله تعالی عنہ حدیث دی هغه ایمان جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم نا اوریدلی چې ان شیطان اذا سمع النداء ذهب حتى يكون مقامه الروحاء شیطان چې بانګ او داسان کلمات اوري نو اغا منڈا وحی او بل حدیث کرازی و لہو زراتن اغنا بعدم روانی تردی چی اغا روحا مقام تو رسی گی روحا مقام دا مدینی نا 36 میلا پاسلہ کی دی دمرا جدا اغا دان اللہ رب العزت یو عام قانون دے چی بازی سیزونا دا سی دی چی اغا بل شے نشی برداشت کولی نو اغا بیا تختی او منڈا وحی نور دا تیاره چې دا تیاره نه دا در نور رڼا نشي برداشت کولی نه د نور د خطل او سره بیا تیاره ختمه دغه شانی چې کله ور بل شي نه هغه ور خپل ماحول او نږدې ځای کې یخنی نه پرېږدي نو یخنی دا ور نشي برداشت کولی نه هغه یخنی ختمیږي د قشان شیطان د الله توحید او د هغه کلمات او د یو مؤمن او د موحد انسان چغه نه برداشت کوي بدا پی لگی نو آغی دو جن آغا منڈا وحی او آغا تختی نو چکل دا آزان دا کلماتو ندا سی منڈا وحی نو دیو مؤذن زڑب اللہ رب العزت دا شیطان نخام خاص پاکی خو لیکن الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں لیکن ملا کی آزانو اور مجاہد کی آزانو دا یو سوال پیدا کی کہ چنن خو لوڈ سپیکر ہی دی او دا هر سیڑنا ازانو ندی او بیا ام شیطانان دوم رزیاد دی چی نداغی بنیادی وجہ دادا چکل یو انسان پا میراب کی اولاد دی او دے ازان و بانگم کئی لیکن دا دا بانگ نرستو بیا دا شیطان کارو نکی او دا غزی مواری سنبالی او دے دا شیطان دوست دے نو دوست دا دوست آواز لرازی اگا پی خلگی اپی بد نلگی اگا کدے دا شیطان دشمن دے نو بیا با یقینی د د آواز او د چغې نه شیطان منډه وهي او تختی. بهرحال د معاویه رضی الله تعالی عنہ حدیث دی جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې د قیامت په ورځ باندې هغه مؤمنان مسلمانان چې هغې اذانونه کول بانګونه کول نه اطول الناس اعناقا یوم القیامه دی به یو امتیازی حیثیت وي او میدان محشر کې بعد هغې مرتبه او درجه ښکارئ خلکو ته او پته به ورته لګي چې دا هغه مؤذن صاحب دی چې اذانونه یې کول بانګونه یې کول. د عبدالله ابن عمر حدیث دی رضی الله تعالی عنه هغوی ما جناب رسول الله نه اوریدلی فرمایلی چې ثلاثة علی کتبان المسك یوم القیامه درې قسمه کسان او خلک به د مشکو په ډیرې باندې ناسي او د قیامت د سخت نه بل الله هغې له حفاظت ورکړی په هغه درې قسمه کسانو کې یو هغه انسان دی یونادی بالصلاة الخمس کل یوم و لیله شپه ورځ کې د پنځو منځونو لپاره اذان او بانګ کوي نو اذان
د دین اسلام یو اهم حصہ ده او د دې د وجنه د اسلام په شاعرو کې دا یو علامه او شعیره ګرځېدلې په دې اسلام پیژندلې کېږي. اذان ته خو بعض علما واجب ویلې خو زموږ د امام ابو حنیفه رحمه الله او د اکثر علما رائے دا ده چې دا سنت مؤکده دی. دې وجنه مسله دا ده که څه محلی والا یو محلی والا اذان پرېږدي او هغوی جمع وکړي نو د هغوی دغه مونځ او جمع کیږي ځکه دا سنت مؤکده دی فرض نه دی او هغه جمع واپس کول په دې و لازم نه دی. لیکن اذان قصدن پرېښودل دا زلال او گمراهی ده. امام محمد رحمه الله فرمایي که یو اهل محله اذان پرېږدي او نه کوي نو هغوی سره به د بادشاهي وقت او د خلیفه د طرف نه قتال او جنگ او جهاد کیږي. دنیا کې سزا دا ده او د قیامت په لحاظ باندې دا سړی گمراه دی، گناه ده پرېښودلې دومره کبیره. لیکن که پرېښودی شو نو هغه جمع واپس کول یا دوباره اذان کول لازم نه دي. بیا د اذان شرایط، هغه شرطونه چې هغه د اذان لپاره ضروري دي، نه یو په هغې کې د وقت داخلېدل دي. کله چې د مثال په طور د ماسپخیم اذان یو مؤذن کوي خو وقت لا نه دی داخل شوی نو دا اذان نه کیږي. کله چې وقت داخل شي نو دوباره اذان کول بیا واجب دي، اعاده دوباره د هغې کول واجب دي. دویم، اذان با په عربی لغت او زبان باندې وي، الله اکبر الله اکبر، بلا ژبه او زبان کې د دې معنا او ترجمه کول او کلمات د اذان نه ویل نو دغه اذان نه کیږي. دریم شرط دا دی چې دا اول نه تر اخره پورې دا ټول کلمات د اذان به یو مؤذن کوي. دا نه چې الله اکبر الله اکبر دا کلمات او شهادتین یو مؤذن وی بیا هغه لړ شي او بل راشي او دا باقی کلمات بل وی نو دا اذان نه کیږي. شرط دانه چې یو مؤذن با د یو وقت اذان با کم از کم یو مؤذن کی. او سلورم شرط پکی اسلام دی، غیر مسلم کا اذان او بانگ کلمات وی نو هغه اذان نه کیږي، بل اذان با پکاری دوباره. او پنځم شرط هغه عقل لے، لیوانے یو انسان لیوانے دے، دماغ و کار پریخی او هغه اذان وکي نو دغه اذان هم نکیږي، د هغې دوباره اعاده لازم ده دوباره کول. پنځم شرط پکې سکسانو ته د اذان دا کلمات اورول دي، که د اذان کلمات د دې مؤذن نه علاوه بل هیڅ یو انسان وانه وري، د مؤذن نه علاوه بل چا دا اذان وانه وریده نو دا اذان نه کیږي. کم از کم چې یو کس دوه درې واوري دومره آواز کې خدا اذان وشي. دا د اذان لپاره شرایط دي. بل شرط پکې ترتیب او موالات هم دی، هغې مطلب دا دی چې دا به یو وقت کې کیږي، دې کې موقع نه وي چې یو مؤذن دی او هغه الله اکبر او یو څو کلمات وویل او بیا لاړې او یو لشل منټه بعد رالی او هغه باقي کلمات وی نو دا اذان نه کی. معمولی سکتا پکې شته خو داسې اوږده وقفه پکې نه کی. د دې اذان دپاره سنت طریقه څه ده؟ سنت پکې څه دي؟ نه یو په دې کې جهر په اوچت آواز باندې او په غټ آواز باندې اذان کول دا سنت طریقه ده، ځکه مقصود د دې اذان نه د وقت د داخلېدلو او د منځ د وقت د کېدلو خبر ورکول دي، اطلاع ورکول دي، او اطلاع په اوچت آواز باندې ښه حاصلېږي په نسبت د مدم آواز باندې. او عبدالله ابن زید ابن ربیه رضی الله تعالی عنہ چې خوب کې د اذان کلمات ورته ښودلی شوي وو نو هغه چې کله دا خوب جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بیان کړ، جناب رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم و تفرمائی لیو
چې قم مع بلال پاسېږ او بلال رضی الله تعالی عنہ ته دا کلمات وخایا. هغه ته یې ونه ویل چې ته دا بانګ او اذان کوه، بلال دې دا اذان کوي. او د هغې وجه ورته ویله فانه اندا صوتا منکا، دا هغه آواز ستا د آواز نه تیز او اوچتم دی او ښایسته هم دی، خوشوازه هم دی. نا حدیث نه معلومیږي چې سنت طریقہ په اذان کې دا ده چې په اوچت آواز باندې اذان وکړی شي. دویم، د اذان په دې کلماتو کې دې سکته راوستلی شي، په یو سا باندې بنی چې الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر، داسې اذان دا د سنت طریقې نه خلاف دی. سنت طریقہ دا ده چې یو کلمه د اذان دی وویله نه سکته وکا، آواز بس کا، اینا بعد بیا بلا کلمه بیا بلا کلمه. دریم، په دې اذان کې ترسل دا کلمات د اذان په دمه دمه باندې په آرام آرام باندې ویل دا سنت طریقہ ده. د اقامت په باس کې براشي الته کې لږ جلت ویل سنت دی، اشهد الله اله الا الله اشهد الله اله الا الله، لیکن په اذان کې بدایوه کلمه خو په آرام ویل کېږي، بیا بل کلمه خو په آرام، دا په دمه دمه او په آرام باندې کلمات د اذان ویل دا مستقل سنت. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو ویلیو چی کل آغا اذان او بانگ ورکو، ویل اذا اذنت فترسل، کل چی اذان کینو دا کلمات دا اذان پا دم دم وایا پا آرام آرام سرے وایا، و اذا اقمت فاحضر، کل چی اقامت کے نو بیائی لگ جل جل وایا. او بللا شي په دمه دمه باندې کلمات د اذان وویلی شي، نو د هغې مقصد او د هغې نه اطلاع ښه میلاویږي په نسبت د جلد اذان کولو باندې. پنځمه سنت طریقه دا ده چې د کلماتو د اذان په میانځ کې به د ترتیب خیال ساتي، مرتب به کوي، داسې اذان به نه کوي چې اشهد الله اله الا الله الله اکبر اشهد ان محمد رسول الله، داسې اذان دا اذان نه دی. سنت طریقه د اذان دا ده چې اول د تکبیر کلمات بیا شهادتین بیا حی علی الصلاه حی علی الفلاح، چې دا کومه طریقه د اذان ده په دې ترتیب باندې کول دا سنت دی. او د هغې وجه دا ده چې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته الله کم ملائک را لېږلی وو، او عبداللہ بن زید بن ربیح تم په خوب کې راغلی وو، نو هغه حدیث مبارک کې راځي هغه په یو دیوال باندې ودرېده او هغه کلمات د اذان چې ویل نو په دې ترتیب باندې کړو چې الله اکبر الله اکبر، مرتب اذان یې کړی وو. یو وجه دا ده. دویم دا ده چې جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چې څومره مؤذنین وو، که هغه مکه کې وو او که هغه مدینه منوره کې وو که هغه په قبا کې وو، نو د ټولو مؤذنین نه اذان په دغه طریقه د ترتیب باندې نقل دی. بے ترتیب اذان چرته شریعت اسلام کې نه دی نقل شوی. او درېمه وجه دا ده چې په دې باندې د ټولو مسلمانانو د امت اتفاق دی، اجماع دی، مغرب دی که مشرق دی جنوب دی که شمال دی، نو اهل سنت والجماعت دا غی اذان چې کله تاسو اورې هر ځای ته چلړ شي دا غو په دغه طریقه باندې د ټولو مسلمانانو په دې اتفاق دی، اجماع ده. شپږم سنت طریقه دا ده چې د اذان او د اقامت په دې کلماتو کې به پر لپسې والی، د دې دوه مطلب دی. یو مطلب دا دی چې د اذان دا کلمات دی ویل الله اکبر الله اکبر، لگا سا بند کا بیا ہوا یا الله اکبر الله اکبر، دا سے ډیر وقفا بنا کے. او دویم مطلب دا چې د اذان او د اقامت مینس کی با ترتیب دا چې اول با اذان وی بیا با اقامت، که اول د اقامت کو بیا اذان کے، نو دا سنت طریقې نه خلاف دی. که دا سے اوشوان اغمونز کی گی او ټول فقهاوی مستحب او خدا دا چې دا اذان دیم واپس وکي او دا اقامت دیم واپس. اووم سنت اذان به داسې طریقه باندې کوي چې د به قبلې ته مخ وي، استقبال القبله، قبلې ته مخ کول دا پکې سنت دی. په دې باندې ټول امت اتفاق و اجمام ده.
او کم ملائک چې الله رب العزت جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ترا لګلی او اغم چې کله اذان خودل او کولو نو هغه قبلې ته مخکړی او د اذان کلمات ویل. اتم سنت طریقه دا ده چې د الله اکبر دا را دی کې به جزم او سکون وي. الله اکبر دی باندې به پیش وغیره نه وي. نهم سنت دا دی چې لحن به پکې نه کوي. لحن دې ته وایي چې د خوش آوازې د وجې نه دومره مدونه راکاږي یا مدونه پرېږدي چې د هغې د وجې نه هغه د لفظ چې کومه ادایګي ده د هغه خپلې ادا نه وځي قاریان حضرات په هغې باندې بیا پوهېږي. نفس خوږ آواز سره بانګ او اذان کول دا ښه طریقه ده. جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د بلال د اذان لپاره یو وجه دغه ویلې وه چې د هغه آواز ښایسته دی او خوش آوازه دی، لیکن د خوش آوازې د وجې نه حروف بدلول او ډېر اوږدول یا کمول دې ته لحن وایي. نو لحن نه پکې ځان بچ کول سنت دی او لحن پکې مکروه دی. لسم سنت طریقه دا ده چې د اذان او د اقامت په میانس کې فاصله او وقفه پکار ده. بانګ چې وشي نو متصل اقامت او جمع نه ده پکار. د سهار لمونځ کې کم از کم یو شل آیاتونه چې ویلې کېږي دومره وقفه پکار دا کم از کم. دغه شانې د ماسپخیم مازیګر ماسخوتن دې منځونو کې سوا د ماښام د منځ نه چې د اقامت او د اذان میانس کې به دومره زیاته وقفه نه وي، خو داسې به هم نه وي لکه کوم چې عام مساجدو کې تاسو ګورئ چې اذان او بانګ وشي نو متصل پسې بیا اقامت او منځ نه. لږه وقفه تقریبا یو نیم منټ یا دوه منټه لږ بګ اندازه دومره وقفه پکې کول دا پکار دي، سنت دي او فقها هم دا ذکر کړي دي امامانو حضرات. Allahu Allah Allahu Allah Allahu